اے پنبیانو کی آلہ او تبر مدنی زڑگے میں تاپو سی خوگی گداز سر مدنی اے پنبیانو کی آلہ دے صحابیاتو دے جوان پلوشے درنو اوریدونکو ستاسو پام راړو د الحاج مولوی محمد یاسین فهیم صاحب د صحابیاتو د ژوند د پلوشو و خبرونه ته بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوردونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتيا وخوشالي دفا كرمنا وارم فديهي لچه ده صحات أو عافيات جامع پرتن ولري أو خوشالي مببرخوي دادايزه محمد ياسين فهيم د ژوند لارې د خبرونه په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې يم زمنګ د نن ورځې د خبرونه موضوع بیا هم د صحابياتو د ژوند پلوشي قدرمنو اوریدونکو په نننۍ خبرونه کې به ان شاء الله تاسو ته د دوو صحابياتو رضی الله تعالی عنهما په حق له معلومات درکړو یوه حضرت جويريره بنت ابي جهل او بلا حضرت دره بنت ابي لهاب رضي الله تعالى عنهما جويريره د ابي جهل لور ده هغه ابي جهل چې هغه خوارا بد د خلکو و د سختې دښمني خاوند و له حق څخه لرې و او الهي پیغمبر ته د ډیر ضرر او د ډیر تکلیف رسوونکی و کیدای شي یو سائل او سوال کوونکی پوښتنه وکړي چه د ابي جهل د دښمني سبب رسول الله سره څه و ولې دښمني کوله او څه لپاره الهي پیغمبر سره دومره کینه کې و چې په هغې سره د اسلام څخه واوښت او دا په داسې حال کې چې اسلام د خپلې د رڼا پلوشې خپرولې او هغه په تپه تیاره کې ژوند کوه نو الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته به غوږ کېدو چې هغه څه وایي ازدحمت انا وعمر بن هشام على مائدة لعبد الله بن جدعان ونحن غلاماني وكنت أصن منه فدفعته فوقع على ركبته فجحش على إحداهما جحشا لم يذل أثره به رسول أكرم صلى الله عليه وسلم فرمي چما او ابي جهل د عبد الله بن جدعان پر دسترخان باندې ازدحام او هجوم راوړ من هلکانو او زله ابي جهل څخه څه ناڅه په عمر کې مشر وم نو ما ابي جهل ټیل وهه چې کله مې ټیل وهه هغه پر زنګنو پریوت او پر یو زنګون لږ څه زخمی شو او د زخم اثر یې پاتې شو نو دا لومړی سبب د دښمني د ابي جهل دی رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره دویم بل هغه وخت چې خدیجة الکبرى رضی الله تعالی عنها د جاهلیت په زمانه کې له خپل خاوند ابو هاله څخه کونډه شوه او بیا د هغه څخه وروسته عتیق بن عایس په نکاح کړه نو د هغې دغه دویم خاوند چې مړ شو نو د قریشو ډیر مشران د هغې د نکاح په حواس او هڅه کې شول او ابو جهل هم له هغو کسانو څخه و چې د هغې سره د نکاح غوښتنه کوله مګر هغې ټول کسان چې په هغو کې مناسب سړی ونه موند ونه منل او ابو جهل د نه منلو په سبب د ډیر غم او خفګان او افسوس سره مخامخ شو او بیا هغه څوک چې د هغې د خوښي او قبول وړ وګرځېده نو د هغه سره د ابو جهل ډیره کینه او دښمني پیدا شوه نو داسې سړی چې د هغې د خوښي او قبول ځای نیسي هغه خیر خلق الله د عالمیانو سردار او بادار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی او کله چې ابو جهل د خدیجې سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له نکاح څخه خبر شو نو د هغه سره د کینې او دښمني اور په شغلو وهلو شو نو دا د کینې او دښمني دویم سبب شو نو بیا ابو جهل ونه توانېده چې دغه موضوع په خپله سینه کې پټه وساتي
نو هماغه وو چې هغه یې ښکاره کړه او خلک د هغه له درد او سوز څخه چې د هغه زړه او ځیګر یې سوځوه خبر شول. بیا له دغه وخته 10 کاله تیر شول. مکه د سخت سیلاو سره مخامخ شوه. قریش د کعبې له خرابیدلو وویرېدل. نو هماغه شو چې قریش د کعبې د ودانۍ په نوي کولو سره شول او چې ودانۍ سرته ورسېده او وخت د حجر اسود د ایښودلو شه، نو په دغه وخت کې په قوم کې اختلاف پیدا شو او هرې قبیلې هڅه او غوښتنه کوله چې د حجر اسود د ایښودلو افتخار او اعزاز ځان ته ترلاسه کړي. او خبره دغه حات او اندازې ته ورسېدله چې نږدې و د قبیلو ترمنځه د حجر اسود د ایښودلو په باب د تباه کوونکي جنګ اور ولګېږي. بیا ابو امیه بن مغیره چې په قوم کې د ډیر عمر خاوند و او له ټولو څخه مشر و، دا نظریه ورکړه چې هر څوک د مسجد له دغې دروازې یعنی باب شعبه څخه لومړی داخلیدونکی وي، هغه دې د قبیلو ترمنځ حکمیت وکړي. نو ټولو دروازې ته کتل چې په دروازه کې لومړی ننوتونکی به څوک وي. هماغه و چې د دروازې لومړی ننوتونکی سیدنا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و. نو ټولو خوشحالي وکړه او په لوړ او اوچت آواز اویل هذا الامین اردینا به، دغه امین دی موږ ورباندې راضي یو. کله چې قوم ورته د موضوع یادونه وکړه نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلی حلیمو الی صوبا، ما ته جامه راوړئ. نو د مغیره زوی ولید ورته جامه او صادر ورکه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم صادر پر ځمکه باندې هوار که او حجر اسود یې په صادر کې کیښودله او بیا یې د قوم هرې قبیلې ته د صادر څنډه ورکړه او په ټولو یې صادر د حجر اسود د ایښودلو تر ځایه پورته که او بیا یې حجر اسود په خپلو مبارکو لاسونو په خپل ځای کې کیښود او د قوم ټولې قبیلې د محمد رسول الله په دغه ښه تدبیري کار راضي شولې او د حجر اسود ایښودلو شرف او افتخار هم ده ترلاسه که. نو دا د ابو جهل د دښمنۍ دریم سبب شو. بل الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د ابو جهل د کینې او دښمنۍ څلورم سبب دا دی او دغه سبب د نورو سببونو پر نسبت پر ابو جهل باندې ډیر دروند او ډیر سخت دی او هغه دا چې د ابو جهل په نست څرنګه د بنو هاشم یتیم محمد بن عبدالله د الله له لورې په رسالت لیږل کیږي او حال دا چې د مکې په خلکو کې د دنیاوي لوړ مقام ډیر مال او عزت خواندان موجودیت لري او بیا هغوی په رسالت سره نه لیږل کیږي. یو وخت الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په لاره روان و او په لاره کې د ابو جهل او د مغیره بن شعبه سره چې مغیره په دغه وخت کې لا مسلمان شوی نه و مخامخ شو. نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو جهل ته وویل یا ابا الحکم هلم الى الاسلام هلم الى الله و الى رسول الله ادعوك الى الله. ای ابی جهله رازه اسلام ته، رازه د الله او د هغه د رسول په لورې تا ته د الله په لورې بلنه درکوم. کله چې رسول الله دا خبره وکړه نو ابو جهل ورته څه وایي؟ یا محمد هل انت منتهن عن صب آلهتنا؟ هل تريد ان نشهد انك قد بلغت؟ فنحن والله نشهد ان قد بلغت فكف عنا، فوالله لو اعلم ان ما تقول حق لتبعتك من زمن. ابي جهل طيب اي محمد ايتا زمن د معبودانو لشکنزلو کولو سخه منکی دون کی ايتا غواړي چې مونږ شاهدی ورکو چې تار سوالای؟ نو مونږ په الله قسم کوو چې تار سوالای، نو ته زمونږ څخه منه شه په الله سوګن که زه پوه شوم هغه څه چې ته یې وایې حق دی نو خامخا ما به له ډیر وخته ستا مطابعت کړی وای. کله چې الهي پیغمبر صلی الله علیه وسلم له دغو دواړو څخه لاړه نو ابو جهل خپل ملګري مغیره ته وویل والله انی لاعلم ان ما یقوله یتیم يتيم بنو هاشم حق ولكن يمنعني شيء لا أملك دفعه. فر الله سوغن بشك زخام خاپو هيغم هغا تسچ ده بنو هاشم يتيم وي هغا حق دي ولكن ما يوسيز منكوي چزده هغا دفع نشم كولي.
نو مغیره ورسخه پختنه وکړه هغه څه دي. نو ابو جهل ویلی بشکه بنو قصی وویل په مونږ کې حجابات یعنی پر کعبې پرده اچول شته. نو مونږ ویلی هو. بیا هغه وویل په مونږ کې سقایات یعنی حاجیانو ته اوبه ورکول شته. نو مونږ ویلی هو. بیا هغه ویلی په مونږ کې اجتماع او ټولېدل شته. نو مونږ ویلی هو. بیا هغه ویلی په مونږ کې لوا او بیرغ شته. نو مونږ ویلی هو. بیا هغوی ډوډۍ ورکړه او مونږ هم ډوډۍ ورکړه تر دې چې هغو مسابقه وکړه او وی ویل له مونږ څخه پیغمبر دی ورته وحی کیږي او په الله سوګند ابو جهل وایي زه دا نشم منلی او دا نه کوم. نو اوس خبره دا ده چې د ابو جهل او بنو قصی ترمنځ د سیالی او مسابقې موضوع وه او بنو قصی د قریشو څخه په مسابقه کې تر مخه او غالب وه او ابو جهل په دې وپوهېده چې د محمد نبوات او رسالت حق دی ولی د حق څخه د هغه انکار او مخ ګرځول د کینې تکبر او غرور او دښمني له مخې وه او په دې سره خسیره دنیا والآخره وګرځېده. ابو جهل او د هغه کورنۍ د نورو خلکو په نسبت د الهي پیغمبر سره کینه او دښمني درلوده ځکه د الهي پیغمبر ظهور او منځته راتلل د ابو جهل د زعامت دروازه بنده کړه څنګه چې د همدغه پیغمبر راتاک په مدینه کې د عبدالله بن ابی بن سلول د زعامت او پادشاهي خیال تر خاورې لاندې او د اوس او خزراج هلې ځلې شنډې او ناکامه کړلې. د بدر ورځ راغله. په دغه ورځ کې قریشو د خپلو شرارتونو او ظلمونو ترخه عواقب او نتایج ولیدل. خپل ډیر زعیمان او مشران یې د لاسه ورکړل او د حارث دوه زمنو عوف او معاص او دغه دواړو ورونو سره افرا وتوانېدل چې د شرک تاغوت او متکبر ابو جهل ووژني او د ده ثالث سپاتې وه چې عبدالله بن مسعود ژوند ته یې خاتمه ورکړه او د مشرکانو د تکبر او غرور شمله یې ټیټه او په خاورو ککړه کړه. بیا عبدالله بن مسعود د ابو جهل سر له تنې څخه جدا که او د الهي پیغمبر تر مخه یې وغورځوه چې رسول الله د هغه په وجنه باندې ډیر خوشحاله کیږي. مؤمنان د الله پر نصرت او مدد خوشحالی کوي او تل د الله څخه پر باطل باندې د حق د غلبې غوښتنه کوي. بیا مؤمنان د الهي پیغمبر سره مدینې ته ستانه شول او د هغو په سرونو باندې د بری او سرلوړي ګلونه لیدل کیدل. بیا هر څه چې اکرمه بن ابي جهل او خورې جویریره بنت ابي جهل و د ابو جهل وژل کیدل د خور او رور په سینو کې د الهي پیغمبر په باب د زیات کراهیت او ناخوښي سبب شو او د دغو دواړو دغه حال تر هغه وخته و چې د لویې فتحې ورځ راغله او د مسلمانانو له زریز لښکر مکې ته له هره خوا ډلې ډلې ننوتلې او مکه د کفر او شرک ظلم او ناروا څخه پاکه کړه او د بتانو د عبادت پر ځای د واحد لا شریک ذات د عبادت او اطاعت فضا منځته راغله. قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. د مکې د فتحې په وخت اکرمه بن ابي جهل مخ په یمن روان شو چې ښځه یې پسې ځي راولي او محمد رسول الله تر مخه بیا ایمان راوړي. د مکې د خلکو درې تنه ښځې هنده بنت عتبه د ابو سفیان بن حرب ښځه، ام حکیم د اکرمه بن ابي جهل ښځه او جویریره بنت ابي جهل الهي پیغمبر ته راغلې او درې واړو د حق کلمه وویله او مسلمانې شولې. بخاری روایت کوي چې حضرت علی کرم الله وجهه غوښتل چې د ابو جهل لور جویریره په نکاح کړي. نو فاطمه چې خبره شوه نو الهي پیغمبر ته راغله او ورته وویل ستا قوم ګمان کوي چې ته د خپلو لونو لپاره نه په غوسه کیږي او دا دی علی د ابو جهل د لور نکاح کوونکی دی. نو الهي پیغمبر پورته شو او د شهادت کلمه یې ویلې او بیا یې داسې وویل انكحت ابا العاص بن ربيع فحدثني وصدقني وان فاطمه بزعه مني واني اكره ان يسوءها والله لا تجتمع بنت رسول الله وبنت عدو الله عند رجل واحد. رسول الله وای بیا وروسته ما ابو العاص بن ربيع ته په نکاح ورکړه. نو هغه ما ته خبره وکړه نو ما سره رښتیا وکړه بېشکه فاطمه زما څخه یوه ټوټه ده او زه دا نه خوښوم چې هغې ته بد ورسیږي او په الله سوګند د رسول الله لور او د الله د دښمن لور به د یو سړي سره نه جمع کیږي. بیا حضرت علی کرم الله وجهه پرېښودله. بیا هماغه شو چې د ابو جهل لور جویریرې د مکې امیر او والي عطا بن اسید سره نکاح وکړه او د هغه سره تر هغه وخته پورې ژوند کوه چې مړه شوه. الله دې په ورحمېږي او الله دې جنت د هغې ځای وګرځوي.
په همدې هیله قدر من اوریدونکو نور بم واورو خو د یوې دمې نه وروسته. زړګی مې تا پسې خوږېږي دا زړه سر مدنې آی په نبیانو کې اعلی قدر من اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه او نیکی هیلی اومنی درا بنت ابی لهاب نومی درا پلاری عبدالعزا بن عبدالمطلب چه اغا ملقب و پا ابی لهاب سره ابو لهاب د الهی پیغمبر تره او د هغه له خورا سخت و دښمنانو څخه و او تل هغه ته د تکلیف او ضرر رسوونکی و او په دښمنی او ضرر رسولو کې د ابو جهل سره سیالی کوله او څه وخت به چې الهی پیغمبر خلکو ته د اسلام بلنه ورکوله نو هغه به د الهی پیغمبر تر شا خلکو ته داسې وینا کوله لا تصدقوه د هغه تصدیق مه کوئ. بېشکه ابو لهاب د خپل ځان لپاره د جهنم اور غوړه کړی و او له جنت څخه مخ اړولی و او د ډېرې ناپوهۍ په سبب یې داسې وویل ان کان ما یقول ابن اخی حقا فانی افتدی نفسی یوم القیامة من العذاب بمالی و ولدی، که چیرې هغه څه چې زما وراری وایي حق وي نو زه خپل ځان د قیامت په ورځ په خپل مال او اولاد له عذاب څخه خلاصوم. ولیکن د ابو لهب خبره له حقیقت څخه ډیره لرې ده او انسان هیڅکله په مال او نفر له الهی عذاب څخه هیڅ خلاصېدلی نشي لکه چې الله وایي یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، هغه ورځ به نه مال څه ګټه ورسوي نه اولاد پرته له دینه چې څوک له روغ سپېڅلي زړه سره د الله حضور ته ورغلی وي. د ابو لهب تر مخه دوه لارې وې، یوه سخته پیچلې ویرونکې او خطري وه، بله آسانه هواره او د امن او سلامتی وه. نو ابی جهل په لومړنۍ سختې او خطرناکې لار روان شو او د امن او سلامتی صافه او هواره لاره یې پرېښوده او د تباهی او لالهندي په لار روان شو او خپل ځان یې له نیکمرغه او خوندورو او له ښو ابدي او دایمي نعمتونو څخه محروم وګرځوه. الله فرمایی من یهده الله فهو المهتدی و من یدلل فلن تجد له ولیا مرشدا، چاته چې الله هدایت وکړي هغه لارموندون کیدی او څوک یې چې گمراه که نو هغه لره به هیڅ دوست او لارښوونکی ته ونه مومې. د ابو لهب ښځه ام جمیل په اروی بنت حرب بن امیه سره یادیدله او هغه د ابو سفیان بن حرب خور وه او د الهی پیغمبر په مقابل کې د خپل خاوند ابو لهب ملګری وه او د بې شرمی او بې حیایي خاونده وه او د خپلې طبیعي د خرابی او عقیدې د فساد له امله الله عز وجل ورته د حمالة الحطب لقب ورکه، یعنی بار راوړونکې د خسو د دوزخ، ځکه هغې به ازغي او د اوسپنې ضرري سیخان او میخونه او داسې نور ضرري سیزونه د الهی پیغمبر په لاره کې غورځول او هغه ته به په تکلیف او ضرر رسولو کې هڅانده وه او په دې نه پوهېدله چې الله د محمد رسول الله ښه ساتونکی او حافظ دی، لکه چې الله وایي فالله خیر حافظا وهو ارحم الراحمین. ام جمیل به د مکې د خلکو کورونو ته تله او ښځو ته به د الهي پیغمبر په باب د مخالفت او نه منلو خبرې او هڅونې کولې او له خلکو څخه به یې غوښتنه کوله چې ټول د خپلو پلرونو او پخاریو پر عقایدو او کړو ثابت پاتې شي او د هغو پرېښودونکي ونه اوسي. نو په داسې حالت کې چې د مکې بشري ټولنه چې له کینې څخه ډکه وه او د باطل پرستی او ړانده تقلید پر دې د خلکو سترګې پټې کړې وې او خلک د ګډوډي او ناپوهي په حالت کې، د ابو لهب لور دره په داسې حالت کې ژوند کوي او الهی قادر ذات چې علام الغیوب او مقلب القلوب دی د دوری زړه د ایمان او اسلام په پلوشو روښانه کړی و او د کفر او باطل پرستی څخه یې په خپل فضل او عنایت خوندي ګرځولی و. دره د جاهلیت په عصر او دور کې د حارث بن نوفل بن حارث بن عبدالمطلب سره نکاح کړې وه، له هغې درې زامن درلودل چې هغه په بدر کې ووجل شول. څه وخت چې د الله تعالی وانزل عشیره کتل اقربین قول نازل شو نو الهی پیغمبر پورته شو او قریشو ته د الله په لور برنه ورکړه. ابن عباس وایي یوه ورځ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم پر صفا باندې پورته شو او ویویل یا صباحا، مطلب دا چې ای قومه تاسې ته په وخت د سبا صدر پیښ شو را رسیږئ.
نو قریش راغلل او وی ویل مالک یا محمد سدی تا ته ای محمده نو الهی پیغمبر صلی الله علیه و سلم دوی ته ویل ارایتم لو اخبرتکم ان العدو مصبحکم او ممسیکم اما کنتم تصدقوننی آیا تاسی لیدلی که زه تاسی ته خبر درکړم چې بیشکه دښمن پر تاسی باندې د سبا یا د شپې له مخې راتلونکی دی نو آیا نه یې تاسی چې ما ریښتینی وګڼئ نو قوم وویل بلکه تا ریښتینی ګڼو ته زموږ په نظم متهم نه یې او ته صادق الامین یې نو الهی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وویلې فانی نذیر لکم بین یدی عذاب شدید بشکا ز تاسی له سخت عذابه چې په مخ کې راتلونکی دی ویروم نو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم تر ابو لهب ویل تبا لک سائر اليوم الهذا دعوتنا او جمعتنا تا ته د ټوله ورځ هلاکت وي آیا تا د همدې لپاره دعوت کړي یو او یاد یې راغونډ کړي یو نو بیا الله رب العزت دغه صورت نازل که تبت یدا ابی لهب و تب ما اغن عنه ماله و ما کسب سیصلا نارا ذات لهب و امرأته حمالت الحطب فی جیدها حبل من مسد مات هلاک دی شي دواړه لاسونه د ابو لهب دفع به نه کړي له ابو لهب څخه عذاب د الله د هغه مال او هغه څه چې دې ګټلي دي زر دی چې ننبوزي ابو لهب اور ته چې خاوند د لمبو دی او ننبوزي ښځه د ده اور ته په داسې حال کې چې بار وړونکې به وي د جهنم د خسو حال دا چې په غاړه کې رسۍ ده له مضبوطو رسیو څخه چې هغه د خرما د پوټکو څخه جوړه شوې ده پر دورې باندې چې مؤمنه او مهاجره وه له ځینې ښځو څخه د دغه خبر په اوریدلو سره ډیره متاثره او ورباندې سخت تمام شو نو الهی پیغمبر ته راغله او هغه ته یې د ښځو د خبرو په باب شکایت وکړه نو الهی پیغمبر د هغې خاطرې آرام او هغه یې مطمئنه کړه بیا د ماسپښین لمونځ ته پورته شو او بیا چې خلکو ته په جمع سره لمونځ وکړه نو منبر ته پورته شه او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم داسې وویل ايها الناس مالي اوضى في اهلي فوالله ان شفاعتي لتنال قرابتي حتى ان الصداء وحكما وسلما لتنالها يوم القيامه ای خلکو څه دي مال را چې د خپل اهل په باب اذیت رسول کیږي نو پر الله سوګند چې بېشکه شفاعت مې خامخا خپلوانو ته په برخه کیږي تر دې چې صدا حکم او سلام هم د قیامت ورځ زما شفاعت مومي او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د درې بنت ابی لهب خپلوی درې ته آسانتیا ور په برخه کړی وه همدا و چې الهی پیغمبر ته چې د عایشې په کور کې به و زیات تګ او راتګ به یې کوه او له الهی پیغمبر څخه به یې چې څومره ممکنه وه د احادیثو روایت کوه او احادیث به یې اورېدل او په دغه باب د هغې عقلي او فکري ذکاوت او هوښیاري د هغې ښه مرستندوی و او د سنت ځینې کتابونو د هغې د ځینې مرویاتو ذکر کړی دی دوره فصیحه او بلیغه شاعره وه او هغه په دې باندې وتوانېدله چې د ښو ښځینه و شاعرانو په لړ کې د جاهلیت د ورځو شاعري مقام ترلاسه کړي د دې لپاره چې الهی پیغمبر په نزد د دورې مقام او منزلت وپیژنو نو دا دی دوره په خپله د هغه څه څخه چې هغې ته یې په یو کتنه کې چې د عایشې ام المؤمنین سره ورپېښ شوي دي یادونه کوي او وایي رسول الله کور ته دننه شو نو ویې ویل ایتوني به وضو ما ته د اوداسه اوبه راوړئ نو عایشه ولاړه شوه ولی زه ورڅخه مخکې شوم نو له هغې څخه مې کوزه واخیستله او الهی پیغمبر ورباندې اودس وکړه او بیا چې له اودس څخه خلاص شو نو هغه ما ته خپلې سترګې پورته کړې او راته ویل انت منی و انا منکې ته له ما څخه او زه له تا څخه یم نو آیا تاسې پوهیږئ چې دا څومره ښه لوی مقام دی چې دغه مقام ته دغه مؤمنه رسېدلې او ایمان تر کومه ځایه رسولې ده او پلار یې د عذاب کومې طبقې ته رسېدلی شطاني شطاني بين من آمن فارتقى ومن كفر فهوى به كفره إلى واد في جهنم الصحيق دير توپير دي دير توپير دي ده هغه چا تر منځه چې هغه ایمان راوړ او په هغه سره لوړ شو او ده هغه چا تر منځه چې هغه کافر شو او کفر هغه د جهنم په ژوره دره کې وغورځوه نو درې ایمان راوړ الله جنت ته بوتلله جویرې ایمان راوړ الله جنت ته بوتله ابی لهاب او ابی جهل ایمان را نوړ الله دواړه جهنم ته ولېږل لکه شاعر وایي لعمرک مل انسان الا ابن دینه فلا تترک
تترك التقوى اتكالا على النسب لقد رفع الإسلام سلمان فارس وقد حط بالشرك نصيب أبو لهب قسمنا چند انسان مگر دخبل دين زويده نو تتقوى مبريده چه پنسب تکيه وکده بشك إسلام د فارس سلمان اوچت کرده او پا شرك سره د نسب خوان أبو لهب تیت کرده شويده نو قدر منو اوریدون کو دا وزمان دنن وزی خبرونه چه ستاسو دران حضور تولانده شوا تر بلی خبرونه پوری چه زبیا هم ستاسو دران حضور ترازم تاسو طول پا پاک رب سپارم پاتی جواندم نیک مرغا خات بریالی او کامیاب I love.